Students, Assalamu alaikum. Panana video give among the class 10 chapter 2 important topic view of the topic name the cube root of unity. Yani the एक cube root मालूम वाली. No तब among संग मालूम let जी कम x दे the cube root है the one cube root है. ठीक है जी. No the one cube root issue the both side among a पदे मान the cube वालो. Cube जो वालो no x power 3 is equal to 1. No x power 3 is equal to 1 ralo. Da one is a day for a wall. Da bash x power 3 minus 1 is equal to 0. Our x power 3 minus 1 possesses the equation x power 3 minus 1 power 3 is equal to 0. Ha, delta की मंग सरे formula da तासो आगा da note कई चे a power 3 minus b power 3 is equal to a minus b और बे पसेरे चे a square plus ab plus b square. دا منگ سره دا یو فارموله ده د دې فارمولې مطابق چې کله دې کې منګه دا وګوره x square minus 1 square نو زه دا داسې لیکلی شم x square minus 1 x power 3 minus 1 power 3 is equal to x minus 1 او x square او 1 او x چې ملټیپلای کړي نو just x او 1 باندې چې سکویر واخلي نو 1 نو دې په ځای زه داسې لیکلی شم ځکه چې دا دواړه equal دي using this formula ټیک ده نو دې په ځای به موږ سره راشي چې x minus 1 into x square plus x plus 1 is equal to 0. اوس بیا هغه خبره ده چې کله د دوو نمبرو پروډکټ 0 نه یو به دا پلانې یو 0 یو به دا دویمنې 0 یې کېدای شي دواړه 0 ټیک ده جی نو موږ وایو چې this implies that چې یا خو د x minus 1 0 دی او یا د x square plus x plus 1 دا چې کوم دی دا 0 دی نو دې دا موږ دا دې سایډ ته راوړو نو x is equal to 1 بشي یو روټ راووته x is equal to 1 دا بل ګورئ x square plus x plus 1 is equal to 0 نو دا ګوره quadratic equation دی اور quadratic equation به موږ څنګه solve کوو using quadratic formula د لپاره موږ سره a b c پکار دی نو دې د لپاره به موږ a b c معلومول د لپاره به the equation 1 compare equation 1 with this by compare ke a x square plus b x plus c is equal to 0 خاطر چې کله دا دې سره compare کوي دلته کې ګوره a د x square coefficient او دې کې د موږ سره 1 نو موږ سره براشي a is equal to 1 similarly د b په ځای دلته موږ سره 1 دی نو b هم 1 او c هم 1 دی دا وګورئ c or 1 so this is 1 and c is also 1 ٹھیک ده جی ها اوس موږ ته دا پته ده is چې quadratic formula هغه موږ سره ده x is equal to minus p plus minus under the root b square minus 4ac divided by 2a ٹھیک ده جی دی کې به موږ ویلیو واچو putting values کومې values دا د a b c values به په دې کې واچو ها دا به وران کم دا وران شو جی ها اوس تاسو ګورئ چې دا د x په خپل ځای راشي b په ځای 1 دی نو ماینس د مخکې دی 1 پلس ماینس under the root b square یعنی 1 square minus 4a هم 1 دی او c هم 1 دی divided by 2 times 1 ځکه چې a هم 1 دی b هم 1 دی c هم 1 دی ټولو په ځای موږ 1 واچو نو دې نه به موږ سره راشي minus 1 plus minus under the root minus 3 ځکه چې دا 1 دی او دا minus 4 دی نو 1 minus 4 نو minus 3 راځي divided by 2 ها دا under the root کې چې کله نیگیټیو نمبر راشي نو دا موږ داسې لیکلی شو چې x is equal to minus 1 plus minus 1 multiply 3 under the root په دواړو under the root صحیح ده جی divided by 2 اوس دا under the root زه بیل بیل لیکلی شم plus minus under the root minus 1 اور دې ځای کې multiply under the root 3 divided by 2
اوس دا -1 انډر دی روټ چې کوم دی دا د ایوټا برابر دی. ګورئ دې کې تاسو دا یو چیز نوٹ کړئ چې -1 انډر دی روټ از اکول ټو ایوټا. دا شی ځان سره نوٹ کړئ. ټیک ده ها. نو دا شی چې موږ نوٹ کوو موږ سره به x راشي -1 پلس ماینس انډر دی روټ 3 ایوټا ډیوایډډ بای 2. نو ګوره یو خو موږ سره x راوتلی دی دا یو دوه موږ سره دا رااله. دوه څنګه رااله؟ یو پیره به زه داسې ولیکم -1 پلس انډر دی روټ 3 ایوټا ډیوایډډ بای 2 او یو پیره به زه ولیکم چې x از اکول ټو -1 ماینس انډر دی روټ 3 ایوټا ډیوایډډ بای 2. نو دا دوه x موږ سره راووته نور. یو x دا شو او یو دا شو. دې درېواړو ته موږ ویو دا دی کیوب روټ آف یونټي. خو دې له موږ سپیشل نوم ورکړی دی. ګوره ورته کیوب روټس آف یونټي. یونټي مطلب 1 اور یو خو 1 دی دا یو دا چې کوم په منځ کې پلس دی دې ته موږ ویو اومیګا او دا چې کوم په دې کې د منځ کې ماینس دی ته موږ ویو اومیګا سکوائر. ٹھیک ده جی. اومیګا څنګه داسې لیکل شي؟ اومیګا دا د گریک ټکی دی یو او دا ډبلیو دی خو د ډبلیو په دې سر کې دا وړی دی. صحیح ده. خو موږ درې کیوب روټ معلوم کړل. اوس به موږ نیکسټ کار دا دی چې د دې یو څو پراپرټیز دي هغه به موږ ډسکس کوو. ها جی پراپرټیز د دې کیوب روټ چې کوم یونټي کیوب روټ دي د دې څو پراپرټیز دي او هغه دا دی چې دا درې وړه 1 پلس اومیګا او اومیګا سکوائر که دا چرته جمع کړو د دې نه به موږ سره راځي 0 او تاسو دا پروف کولی هم شئ. پروف څنګه کولی شئ؟ 1 هم موږ سره 1 دی پلس اومیګا ما تاسو ته ویلي چې هغه انډر دی روټ 3 مخې ته پلس والا دی ډیوایډ بای 2 او یو هغه چې کوم ماینس دی دا اومیګا سکوائر دی ډیوایډډ بای 2. دا چې ټول تاسو پلس کوئ ګورو چې د دې نه څه راځي. نو د دې ټولو LCM به راشي 2. ټیک دی جی. 2 چې په 1 ډیوایډ کړه 1 سره ملټیپلای کړي 2 او دلته کې به راشي -1 پلس انډر دی روټ 3 ایوټا او دلته کې به راشي -1 ماینس انډر دی روټ 3 ایوټا. ها دا ماینس انډر دی روټ 3 ایوټا دا پلس انډر دی روټ 3 ایوټا دا به کینسل شي او چې کینسل شي نو موږ سره به پاتې شي 2 -1 -1 ډیوایډ بای 2. 2 -1 راځي 2 -2 ډیوایډ بای 2 او 2 -2 راځي 0 ډیوایډ بای 2 او دې نه راځي 0. نو کله چې موږ دا درې واړه پلس کو دې نه موږ سره راځي څه یو راځي 0 راځي. ټیک ده جی. د دې دویمه پراپرټي ده چې اومیګا دې باندې چې پاور 3 واخلې نو د دې نه راځي 1. ټیک ده. څنګه به پاور 3 اخلئ؟ ګورئ موږ ته دا پته ده چې اومیګا پاور 3 چې کوم دی دا برابر دی اومیګا ملټیپلای اومیګا سکوائر. اوس اومیګا موږ سره د دې ویلیو شته چې 1 ماینس پلس انډر دی روټ 3 ایوټا ډیوایډ بای 2 او د دې هم موږ سره ویلیو شته چې 1 ماینس انډر دی روټ 3 ایوټا ډیوایډ بای 2 دا دواړه ملټیپلیکیشن کیږي. ټیک ده جی. ها اومیګا پاور 3 به موږ سره راشي. ګوره دا 2 په ډینامینیټر کې ملټیپلای شي 1/4 دا پته زه بار وباسم او که تاسو دې ځای کې خیال وکړئ -1 پلس انډر دی روټ 3 ایوټا اور بیا ملټیپلای -1 ماینس انډر دی روټ 3 ایوټا. نو دا موږ سره یو فارموله راځي چې a پلس b او a ماینس b. a پکې -1 دی او b پکې انډر دی روټ 3 ایوټا ده اور دلته کې -1 ماینس انډر دی روټ 3 ایوټا. نو که دا زه وکړم دا موږ سره دلته برابر دی a سکوائر ماینس b سکوائر. نو a سکوائر مطلب -1 سکوائر ماینس 3 انډر دی روټ ایوټا سکوائر. د دې نه به موږ سره راشي دا رف ورکوم تاسو ته ځکه چې زه به دلته ولیکم ډایرکټ. ټیک ده.
-1 دی نه 1 راځي او ماینس انډر دی روټ 3 باندې چې سکویر واخلې 3 بشي او ایوټا سکویر د -1 برابر دی نو دا بشي 1 + 3 ځکه چې ماینس ملټیپلای ماینس او 4 به راشي ها نو دې کې 1/4 او دلته نه 4 دا کیلکولیشن ټول مال ته وکړو نو 4 به 4 سره کینسل شي او موږ سره به راشي جست 1 نو موږ دا پروف کړل چې اومیګا باندې پاسو پاور 3 واخلې دې نه راځي 1 ټیک دی جی دا تیرنۍ پراپرټي تاسو داسې هم کولای شئ چې 1 ملټیپلای اومیګا سکویر د دې نه راځي 1 ځکه چې 1 زه دې اومیګا سره ملټیپلای کوم دا به اومیګا شي ملټیپلای اومیګا سکویر is equal to 1 اور دا دواړه چې ملټیپلای شي اومیګا پاور 3 is equal to 1 نو د دې پراپرټي پروف موږ الریډي برا کړی دی او په دې فارم کې کړی دی دواړه یو څه دی ټیک دی جی تاسو دا سینریو مخکې کنټینیو کولی شئ اومیګا پاور 4 د پاره اومیګا پاور 4 برابر دی اومیګا پاور 3 اومیګا پاور 3 د 1 برابر دی 1 ملټیپلای اومیګا او 1 ملټیپلای اومیګا ناراضي اومیګا جست اومیګا دا سکویر نشته ټیک دی جی ها سیمیلرلی تاسو اومیګا پاور 5 د پاره هم داسې کولی شئ هغه د څه برابر دی اومیګا پاور 3 اومیګا پاور 2 نو اومیګا پاور 3 د 1 دی او اومیګا پاور 2 دې نه به راشي اومیګا پاور 2 او اومیګا پاور 6 نه به اګین 1 راشي ځکه چې اومیګا پاور 6 موږ سره برابر دی اومیګا پاور 3 هول سکویر اومیګا پاور 3 د 1 برابر دی او پاسه په سکویر نو دې نه به اګین 1 راشي سیمیلرلی تاسو دا پراپرټي د دې مخکې کنټینیو کولای شئ ټیک دی جی